نومورکي اتلان. هغه اتلان چې هالیوډ موږ ته د سمندري غلو په نامه راوپېژندل. زه مجرم وم چې ارمان مې سپین قانون و، پر ما پورې دغه تور و بل څه نه و، شهادت مې پر تا پور. څلورمه برخه. موږ په تېره برخه کې وویل چې ایلیکس وهرو کارخانو ته ولاړی، خو په یو ځای کې هم داسې څوک پیدا نه کړ چې د روبرټ سره یې تړون نه وي کړی، پرته له یوه کس څخه چې هغه هماغه څوک و چې پخوا د روبرټ سره جګړه کړې وه. فرانسوي او ایټالوي تاجر دواړو د روبرټ او د هغه د سوداګرۍ او صنعت په اړه یو توافق وکړ او هوکړه یې وکړه چې د هرې ممکنې لارې که قانوني وي او یا غیر قانوني د هغه سوداګري ورانه کړي. دوی پریکړه وکړه چې د هر قیمت په بدل کې به هغه له منځه وړي، تر څو نه یوازې یې سوداګري ختمه سي بلکې نوم یې هم نور یاد نه سي. حتی دومره زیاته کرکه یې درلودله چې پریکړه یې وکړه چې هغه ووژني. روبرټ لکه هر وار د خپلې مېرمنې سره مخه وکړه او زوی یې ولیم اوس نه کلن سوی و. کله چې روبرټ د انجلا سره مخه وکړه ولیم پرې ونښتې او ټینګار یې کاوه چې د پلار سره ولاړ سي. انجلا دا کار ښه ونه بالی ځکه د زوی د سفر او سمندر د خطرونو څخه ویرېدله، خو روبرټ هغې ته ډاډ ورکړ او ولیم یې د ځان سره بوتلی. د هغې سره یې د خدای پاماني پر مهال د هغې او سوفیا تندی ښکل کړ او له خپل سامان سره په ګاډۍ کې کښېنستی او د زوی سره روان سو. روبرټ بندر ته ورسېدی او له زوی سره بیړۍ ته پورته سو. مالونه بار سوي وه نو بیړۍ او نورو سوداګریزو بیړیو حرکت وکړ. دا ځل یې بیا ترکیې ته سفر کاوه. سفر خوندي و او روبرټ دومره زیاته ګټه وکړه چې د بیرته راتګ پر مهال یې خپل اصلي ټاټوبي ته زړه سو. خو بیرته یې فکر بدل سو نو مخامخ لویدیځ ته روان سو. کله چې د جنوا ساحلونو ته نږدې سو نو یو څو غلو د توپونو د لارې ډېر شدید برید پرې وکړ. برید تر ټولو ډېر پر روبرټ وسو، سره له دې چې بیړۍ یې هېڅ مال نه درلودی. روبرټ ډېر خفه او حیران و ځکه نه یې بیړۍ بار وه او نه دا لاره د غلو لپاره معلومه وه او نه هم دومره شدید بریدونه پر ایټالوي بیړیو معمول و. نو خپلو کسانو ته یې امر وکړ چې د سختې جګړې لپاره چمتو سي. او هلته بیا په ښار کې نامعلوم کسان چې مخونه پټ کړي وه له مخکې څخه تنظیم سوي حرکتونه پیل کړي وه. دوی د اور لمبې په لاسونو کې ګرځولې، هر ځای ته تلله او یو کس موجود و چې هغوی ته به یې لارښوونه کوله. دا یو خونړۍ او سخته ورځ وه. خلک حیران پاته وه چې دا څه روان دي، حقیقت دی او که خیال. ډېرو خلکو یې د مخنیوي هڅه وکړه خو بې فایدې وه ځکه دا مزدوران اجرتي کسان وه، د ښار خلک نه وه. دا پردي او مخپټي کسان وه. هغوی ټولې سیمې چاپېره کړې وې. د روبرټ او د هغه د مېرمنې انجلا پورې اړوند ټول ځایونه یې په نښه کړه. د وړۍ جوړونې ورکشاپونه، ګودامونه او کور یې وسوځاوه. یوازینی غږ چې به اورېدل کېدی د اور د لمبو و چې لوګي به ختله او د ښځو چیغې او زارۍ وې. چا به چې غوښتل چې اور ووژني نو له مخکې څخه به یو کس ورته ولاړ و لکه یو پلان سوی کار. بیا دغه ناپېژنده ډله د روبرټ کور ته ورغلل او له هرې لوري یې شدید اور پرې واچاوه تر څو څوک ترې ونه ژغورل سي. نورو خلکو چې مخکې به یې دروازې بندې کړې وې د هغوی کورونه هم اور واخیستی. ډېرو کوښښ وکړ چې اور مړ کړي او چا چې نه سوی کولی چې اور مړ کړي نو هغه به یو څه اخیستل او خپل اهل به یې ایستی. خلکو کوښښ کاوه چې د روبرټ کور ته ځان ورسوي خو ناوخته و ځکه کور بشپړ اور اخیستی و، هر څه پکښې سوځېدلي وه. کله چې د ښار خلک د وسلو سره د ناپېژندې ډلې پر ضد راووتله نو یو یې هم پیدا نه کړ. هغوی مخکې لا تښتېدلي وه، هم د کورونو او هم له ښار څخه، او هلته ناوخته سوی هم و. اورونه لا هم دوام لري او د ښار په هر ګوټ کې زیاتیږي او د ښار سړي، ښځې او ماشومان ټول د ښار په کوڅو کې راټول سوي وه او ژاړي. او سړي یې د خپلو وسلو سره ولاړ دي او د خواشینۍ نښې یې پر څهرو ښکاري.
خو هلته بیا د روبرت پر دریو بیړیو باندې او پر هغه بیړۍ چې په خپله پکښې سپور و د ټولو خواو څخه د توپونو ګزارونه دوام درلودی. سمندري غله بریالي سول چې 2 نورې بیړۍ غرقې کړي او اوس د روبرت پر بیړۍ لا هم شدید برید کوي. روبرت خپلو کسانو ته امر وکړ چې د توپونو پر وړاندې د توپکو څخه کار واخلي، خو توپکونه دومره واټن نه لري لکه توپونه، نو اغېز یې نه درلودی. د دوامدارو بریدونو له امله د بیړۍ ځینې برخې ویجاړې سوې او روبرت داسې احساس کاوه چې پای ته نږدې سوی دی. خو بیا یې هڅه وکړه چې د خپلو شرایطو سره مقابله وکړي او د خپلې بیړۍ د لارې یې مقابله وکړه. خو دا برید لا نور هم د بیړۍ او ملګرو لپاره خطرناک و او ډیری یې مړه سوله. کله چې سمندري کارکوونکو د روبرت بې احتیاطي ولیدله او دا چې ډېر کسان وژل سوي وه، نو خپل لاسونه یې د تسلیمۍ په معنا پورته کړله. روبرت پرې چیغې کړې چې جګړې ته ادامه ورکړي، ځکه دوی د سمندري غلو یوې بیړۍ ته نږدې سوي وه او په توپکو یې ویشتلی سوای، خو هیچا یې امر نه ومنی. حتی هغه 2 کسان چې ډېر باور یې پر درلودی هغو هم نافرماني وکړه. د توپونو برید لږ آرام سو، خو د سمندري غلو بیړۍ د روبرت بیړۍ ته نږدې سوه. نو روبرت پوه سو چې دا یوه طرحه ده او دی ځانګړی هدف دی، نه یې غوښتل چې په دې ډول ووژل سي. نو منډه یې کړه خپل کوچنی زوی ولیم ته چې د ویرې له امله یې ژړله او د توپونو له امله یې اوبه کوټې ته ورننوتلې وې. ولیم یې پر اوږه واخیستی او پورته وختی او کوښښ یې وکړ چې پټ سي. بیا یې ځان د اوبو پر لور ور وغورځاوه. یو غله د اوبو غږ واورېدی او هغه ځای ته اشاره وکړه چیرې چې روبرت غورځېدلی و او توپونه یې هلته واړول. روبرت هڅه وکړه چې د زوی سره لاندې ولاړ سي، خو د زوی د سابندۍ له امله بیرته پورته وخوځېدی. حال دا چې توپونه لا هم هر طرف ته ګوزارېدله، هېڅ اشاره نه وه. بیا لاندې ولاړی. د زوی بدن یې چوپ سو، ویرېدی چې مړ نه سي، نو بیرته پورته سو او لامبو یې ووهله. زوی د توپ یو ګولۍ ووهله، خو روبرت کوښښ کاوه چې د تنفس لپاره یې پورته وساتي. بیا یې زوی په غېږ کې ونیوی او لاندې ولاړی، ځکه پوه سو چې زوی یې مړ سوی دی او ژړل یې. او په زړه کې یې ویل کاشکې ما هغه د مور سره پرېږي وای، نو دا پیښه به نه وای سوې. روبرت لا هم لامبو وهله، پورته به سو، ساه به یې واخیسته او بیا به لاندې ولاړی. څو د غلو د بیړیو څخه لرې سو، خو ډېر ستړی سوی و. نور یې د وجود عضلاتو حرکت نه کاوه. لامبو ورته سخته سوله. د جنوا ساحل ته نږدې سو، خو دومره مزل یې نه سوی کولی. احساس یې وکړ چې نور لامبو نسي کولی. یوه کښتۍ یې ولیدله، ځان یې ورته ورساوه. په یوه لاس ورباندې وځړېدی او په بل لاس کې یې زوی و. نه سوی پورته کېدلی، خو کښتۍ لږ وروسته ساحل ته ورسېدله او ودرېدله. روبرت کښتۍ پرېښودله، لږ مزل یې وکړ او بې سده پرېوتی. زوی یې په غېږ کې و. یو شمېر د بندر کارکوونکو هغه ولیدی. دی او زوی یې کور ته بوتله. کوښښ یې وکړ چې راویښ یې کړي. روبرت 2 ساعته بېهوښه و او زوی یې هم همداسې پروت و. کله چې روبرت راویښ سو، نو ځان یې په یوه نابلده بستر کې پیدا کړ، داسې ځای کې چې نه یې پېژندی، او تر څنګ یې یوه نجلۍ ناسته وه چې څهره یې ورته اشنا وه. هغه خامخا د هغو نجونو څخه وه چې د ده د مېرمنې سره یې په کارځای کې کار کاوه. نو راپاڅېدی په داسې حال کې چې بدن یې درد کاوه. نو ویې ویل زه چیرې یم؟ نجلۍ ورته ویل ته د بېدروس کاراتو په کور کې یې. هغه یو له تجارانو څخه دی. همدا چې سړي د نجلۍ غږ واورېدی، ژر کوټې ته راغلی او ورته یې وویل خدایه شکر دی چې بیرته راسره ژوندی سوې. روبرت ترې وپوښتل څه پېښ سوي دي؟ سړي ورته ویل موږ ته بېهوشه پر ساحل باندې وموندلې. روبرت وپوښتل زوی مې چیرې دی؟ سړي ورته ویل زوی دې مړ وموندل سو، نو موږ هغه ښخ کړ، ځکه ته ډېره موده بېهوشه وې او موږ نه سوای کولی چې هغه ډېر وخت همداسې پرېږدو. روبرت د سترګو څخه اوښکې توی کړې. بیا یې وویل مېرمن مې چیرې ده؟ فکر کوم چې راباندې په قهر به وي، ځکه د خپل زوی د مرګ لامل یې زه یم. نه پوهېږم څه ورته ووایم، نه پوهېږم څنګه به ورسره مخ سم. راته وبه وایي چې ته یې چې زوی دې ووژي. نو لا ډېر یې ژړل پیل کړله او هغه نجلۍ، تاجر او د هغه مېرمنې هم ورسره ژړله. بیا روبرت ناڅاپه هغوی ته وکتل او ویې ویل مېرمن مې نه ده خبره سوې چې زه راغلی یم؟ هغه چیرې ده؟ زه نور نسم کولی چې له هغې پرته ژوند وکړم. غواړم چې ورسم، ما هغې ته بوځئ. هغه چیرې ده؟
وروسته ودرېدی او ویې ویل زه به ورسم فکر کوم هغه ناسته ده او ژاړي او راباندې په قهر ده زه به ورسم او بخښنه به ترې وغواړم سړي یې لاس ونیوی او ته یې وویل صبر وکړه ښاغلیه ته نسې تللی روبیرټ ورته وویل ولې آیا دومره راباندې په قهر ده سړی چوپ سو بیا یې وویل ځکه چې هغه په اور کې مړه سوې ده روبیرټ ورته وکتل او ویې ویل ته څه وایې خامخا ټوکې کوې غواړې ما دلته وساتې خو زه به ولاړ سم نو ژر ووتی د خپل کور پر خوا یې منډې کړې ښار یې سوځېدلی ولیدی منډې یې نورې هم توندې کړې تر دې چې کور ته ورسېدی کور یې هم سوځېدلی ولیدی نو یې وویل کور مې چیرې دی مېرمن مې چیرې ده د یوه سړي څخه چې له څنګه یې تېرېدی وپوښتل مېرمن مې چیرې ده آیا ما نه پېژنې سړي ورته ویل ولې نه زه خو دې پېژنم خو فکر کوم دلته دې اوس په زور ناخوښه سوی دی ځکه ته د ټولو د کورونو د سوځېدو لامل سوې او زما مشوره دا ده چې له دې ښاره ووځه ځکه د ښار خلک نور نه غواړي چې دلته پاته سې روبیرټ ورته وویل ولې داسې خبرې کوې سړي ورته ویل ته څنګه له داسې سړي سره خبرې کوې چې زموږ ښار یې ویجاړ کړ زما کور وسوځېدی وګوره لاس مې د اور د اغېز له کبله داسې سوی دی نو روبیرټ پوه سو چې سړی ټوکې نه کوي او پوه سو چې مېرمن یې په اور کې مړه سوې ده پر مځکه کښېنستی سر یې په دواړو لاسونو کې ونیوی او ویې ژړله د ښار خلک راټول سول په قهر یې ورته کتله داسې لکه بد یې چې ایسي بیا یو ورته رامخکې سو چې ویې وهي نور هم په پسې سول او وهل یې پیل کړه روبیرټ بیا وسه سو یوازې یې ژړا کوله هغه وواهه سپکې سپورې ورته وویلې تر هغه چې بېهوښه سو دوی فکر وکړ چې دی مړ سو نو یې پرېښودی هغه تاجر پټ ورته راغی پورته یې کړ په ګاډۍ کې یې کور ته یووړ درملنه یې وکړه بیا یې ورته ویل باید له دې ښاره ووځې خلک به دلته ژوندی پرې نږدي او زه فکر کوم هماغه خلک چې ستا کور یې وسوځاوه او کښتۍ یې تباه کړه هغوی به هم درنه تېر نه سي روبیرټ ورته ویل هو زه پوهېږم تا زما سره لوی احسان وکړ خو هیله لرم چې دا احسان دې بشپړ کړې او راته د وتلو لاره برابره کړې سړي ورته ویل زه یو د شرابو بار رودز ته وړمه که غواړې زما سره هلته ولاړ شه روبیرټ ورته ویل خو زه به هلته څه وکړم سړي ورته ویل هلته د قجسیانو جګړه ماران دي ورونو قجسیان یا القجسیین په عیسوي دین کې هغه اشخاص دي چې د دوی په باور دوی ډېر نیک دینداره او تقوا لرونکي دي او د خدای سره ځانګړې اړیکه لري او معجزې یا خارق العاده کارونه ترې صادر سوي دي او یا یې د عیسویت لپاره سختې قربانۍ ورکړې وي لکه شهادت او عیسویان بیا دا قجسیانو ته ډېر درناوی کوي ځینې یې دعاګانې هم ترې غواړي په کاتولیک او ارتودوکس کلیساو کې د قجسیت رسمي اعلان ته د قجس یعنی کانونیزیشن وایي نو هغه تاجر ورته ویل چې ته کولی سې له هغوی سره یو ځای سې یا هلته تجارت وکړې او هلته ژوند کولی سې خو دلته نه روبیرټ ورته ویل ته سم وایې ملګریه مننه چې زما سره دې مرسته وکړه دا احسان به دې هېڅکله هېر نه کړم څه وخت به روانېږې سړي ورته ویل سبا به ولاړ سم خو ته باید د شپې ووځې چې څوک دې ونه ویني زه به په شپه کې تا په ګاډۍ کې بیایم باید پټ سې روبیرټ ورته ویل مننه ستا د مهربانۍ څخه کښتۍ له بندر څخه وخوځېده او روبیرټ د جنوا ښار څخه خدای پاماني وکړه د هغه د ټول تېر وخت سره که ښه و که بد غم یې زړه ډک کړی و د خپلې مېرمنې او زوی د لاسه ورکولو له امله هر ګام چې یې اخیستی ورته د یو خوب په څیر و خو داسې یو ښکلی خوب چې نرمي او خواږه یې درلودل خو خوب په دردناک ډول پای ته ورسېدی داسې درد لکه یوه سخته غورځېدنه چې یو ماشوم ته پېښه سي کوم چې د خوشحالۍ سره روان وي خو پښه یې ماته سي او بیا هېڅکله ونه سي ګرځېدلی روبیرټ په کښتۍ کې یوازې ناست و او د خپلې تېرې کیسې په اړه یې سوچ کاوه چې کله هغه دې ښار ته ننوتی هم یوازې و او اوس چې ترې راوځي هم یوازې دی د ژوند څو کلونه یې د سترګو مخې ته تېر سوله بې له دې چې احساس یې کړي هغه نه پوهېدی چې دا هر څه څنګه وسول او نه یې منله چې نور به نه انجلا ویني او نه د هغې مسکا وروسته روبیرټ
د سمندري مرغانو غږ واورېدی، له خوبه راویښ سو او کښتۍ د رودیس ښار ته یو بندر کې ولاړه وه. د کښتۍ څخه کښته سو، د ایټالوي سوداګر سره یې خدای پاماني وکړله او د هغه څخه یې مننه وکړه. ویې ویل زه کوم شی نه لرم چې درته یې تحفه کړم مګر دا، او د جیب څخه یې یوه غوټۍ راوویستله چې د هغه د مېرمنې وه. دا هغې په خپل زوی باندې وهلې وه کله چې دوی د سفر لپاره وتله. نږدې وه چې هغه د سمندر په اوبو کې ولویږي، خو روبرټ هغه ژر ونیوله او جیب ته یې واچوله. سوداګر ورته ویل زه به له تا هېڅ شی وانخلم، دا غوټۍ یا غمی ستا زړه ته ګران دی، زه به دا وانخلم. بیا روبرټ ولاړی او د سوداګر څخه پټ سو. روبرټ ټوله ټاپو وڅړله، خو دا ځای ورته زړه راښکونکی نه و، نو پرېکړه یې وکړه چې له دې ځایه ولاړ سي. په یو بندر کې ناست و چې شاوخوا یو 40 کلن سړی ورته راغی او ورته یې وویل راځه سړیه، د نورو سره بارونه پورته کړه، ته دلته مزدور نه یې؟ ولې داسې ګورې؟ داسې ښکاري چې ته لیونی یې. او بیا بېرته ولاړی. روبرټ ورباندې په ایټالوي غږ وکړ. نو سړی حیران سو او ویې ویل ته په ایټالوي خبرې کوې؟ سمه ده، راځه د نورو سړیو سره مرسته وکړه، داسې ښکاري ته دلته پردی یې. روبرټ ترې وپوښتل ته له کومه یې؟ سړي وویل زه د وینز یا وینزیا یو تاجر یم، نوم مې ګریګو دی. روبرټ ورته وویل زه به له تا سره ډېر کار کوم، خو ته باید یو احسان وکړې. سړي وویل څه احسان؟ روبرټ ورته وویل له ځان سره مې بوزه. سړي وپوښتل چیرې تلل غواړې؟ ایټالیا ته؟ روبرټ ورته وویل هر چیرې چې ته ځې. سړي وویل زه اول د لیسبوس ټاپو ته ځم چې دا هم په یونان کې ده، او بیا د هغه ځای ایټالیا ته. روبرټ ډېر خوشحاله سو کله چې واورېده چې هغه لیسبوس ته ځي، خو نه یې غوښتل چې دا خوشحالي ښکاره کړي، ځکه نه یې غوښتل چې څوک پرې شک وکړي چې دی مسلمان دی او دا خبرې یې افشا کړي. روبرټ ورته وویل څنګه چې ته وایې زه له تا سره یمه. کله چې کار خلاص سو دوی کښتۍ ته وکتل، او کله چې کښتۍ لیسبوس ته ورسېدله روبرټ ترې کښته سو او ختیځ لور ته روان سو، د خپل ماشومتوب د ځای لټون ته، کوم چې د میدلي کلا وه چیرې چې هغه زېږېدلی او لوی سوی و. روبرټ خپله لومړنۍ ژبه یعنې ترکي نه وه هېره کړې، ځکه نو هېڅ ستونزه نه وه چې د یوه سړي څخه وپوښتي چې آیا کولی سي دی له ځان سره تر قلا پورې ورسوي. سړي په ډېره خوشحالۍ ورسره موافقه وکړه. روبرټ خپلې کلا ته ورسېدی. کلا ته ننوتی، زړه یې د ډېر شوق څخه ډک و. هغه خپل اصلي وطن ته بېرته راغی، همدلته چې زېږېدلی او لوی سوی و، تر هغې ورځې پورې چې بندق نومي اوباز له ځان سره د ماهي نیولو کښتۍ ته خېژولی و. هغه خپل پلار، مور او ورونه اسحاق، عروج او الیاس هېڅکله هېر کړي نه وه. هغه عروج نه و هېر کړی چې هغه هم د ده په څېر د سمندر مینهوال و. نو ده وغوښتل وګوري چې هغوی اوس څنګه دي، خو یقینا هر څه بدلون پیدا کړی و، ځکه دا کلونه لږ نه وه. هغه د پلار د کور پوښتنه وکړه. ډېرو خلکو ورته لاره وښودله. نو کور ته ورسېدی. هلته یې مور د کور دننه د دروازې تر شا د خپل عادت پر ځای ناسته ولیدله. دی چې کور ته ورننوتی نو مور یې په حیرانتیا سره ورته وکتله. د مور زړه دی. هغې پرته له دې چې یوه خبره یې واوري سمدستي یې وپېژندی او ویې ویل زویه زه کلونه ستا په تمه وم، ډېر ناوخته راغلې، خو زما زړه راته درواغ نه ویله او خدای تل راته هیله راکوله چې یو ورځ به خامخا راځې. هغې په شوق او صادقه مینه سره په غېږ کې ونیوی، ښکل یې کړ او ژړل یې، او هغه هم ژړله. وروسته چې یې مور لږ ارامه سوله نو خپل لاس یې د هغه پر مخ تېر کړ او ویې ویل زویه ته له هغه څه هم ښایسته یې چې ما یې تصور کاوه. ته دا ټوله کلونه چیرې وې؟ ده ورته ویل مورې تېر وخت تېر سو، زه نه غواړم هغه یاد کړم، زه غواړم اوسنی ژوند وکړم. زما ورونه چیرې دي؟ مور ورته ویل زویه دوی د کار لپاره وتلي دي. ده وپوښتل څه کار کوي؟ مور یې وویل اسحاق کرنه کوي، عروج یو تاجر دی، د سلانیک او اغریبوز څخه سودا راوړي او دلته یې پلوري. ورونو سلانیک او اغریبوز د عثماني امپراتورۍ په زمانه کې مشهور بندري ښارونه وه، چې سلانیک د اوسني یونان دویم لوی ښار دی چې د عثماني خلافت په دوران کې یو مهمه اسلامي او تجارتي سیمه وه. هلته ډیری ترک، مسلمانان او یهودیان اوسېدله. د خضر او عروج په وخت کې دا ښار د سوداګرو
او سمندري تجارت لپاره مهم بندر و او اغریبوز د یونان یوه ستره ټاپو ده چې په یوناني ژبه کې ورته یوبیا ویل کیږي. د عثمانیانو په واکمنۍ کې دا سیمه هم د سوداګرۍ او سمندري فعالیتونو لپاره مشهوره وه. په هر صورت دا دواړه ځایونه د عروج سوداګریز سفرونه ښیي چې د دغو بندري ښارونو څخه مال راوړي او بیا یې پلوري، او مور یې د خبرو په دوام کې ورته وایي الیاس پخوا کښتۍ جوړولې خو اوس د عروج سره په سمندري تجارت کې شریک دی. ده وپوښتل زما پلار چیرې دی مورې؟ مور یې ورته ویل ستا پلار لکه د تل په څېر د سلطان په پوځ کې دی. ده وپوښتل عروج اوس چیرې دی؟ مور یې وویل نه پوهېږم زویه، ګمان کوم چې د سودا لپاره سمندر ته تللی دی. بیا یې مور ورته ویل خضر زویه ستا د خبرو څخه د درد بوی راځي، څه در باندې سوي دي؟ خضر چې اوس هم ورته روبرټ ویل کیږي سوړ اسویلی وویستی او ویې ویل مورې ما دا نوم یعنې خضر د 15 کلونو راهیسې نه دی اورېدلی، ډېر مې یادېدلې مورې. مور یې وویل زویه زما هم ډېر یادېدلې او ستا ورونه چې فکر یې کاوه ته ډوب سوی یې هغوی هم ډېر یادولې. په همدې وخت کې اسحاق راغی کور ته دننه سو او ویې ویل السلام علیکم مورې. خو په دغه وخت کې په غوسه سو. مور یې وپوښتل زویه ولې غوسه یې؟ اسحاق وویل تا څنګه دا پردی سړی کور ته پرېږدي په داسې حال کې چې موږ په کور کې نه یو؟ هغې ورته ویل زویه دا پردی نه دی، ته یې نه پېژنې؟ اسحاق ویل نه زه یې نه پېژنم. مور ورته ویل دا ستا ورور دی زویه، خضر دی. اسحاق فکر وکړ چې مور یې ټوکې کوي. ویل بس مورې ټوکې مه کوه. مور یې ویل قسم دی دا ستا ورور خضر دی، ته یې څنګه نه پېژنې؟ اسحاق ورته وکتل او ویې ویل که ته زما ورور یې نو ته ما ته ووایه چې ستا عمر څومره و چې کله ته نادارکه سولې او د هغه اوباز نوم څه و چې زموږ کښتۍ ورسره ډوبه سوله؟ خضر یعنې روبرټ وخندل او ویې ویل د ډېر تګ څخه مې چپه پښه خوږېږي. اسحاق وخندل په غېږ کې ونیوی او ویې ویل زه باور نسم کولی چې ته خضر یې، ته رښتیا وایې مورې. خضر پوښتنه وکړه عروج چیرې دی؟ اسحاق ورته ویل هغه په بازار کې خپل مالونه پلوري، راځه چې ورسو. دواړه ووتل او اسحاق د لارې په اوږدو کې د خوښۍ نارې وهلې. ویل زما ورور خضر بیرته راغلی دی، زما ورور خضر بیرته راغلی دی. څو چې بازار ته نږدې سول خضر ورته ویل چوپ سه، غواړم وګورم چې عروج به مې وپېژني او که نه، لکه څنګه چې تا ونه پېژندلم. اسحاق د خضر سره بازار ته دننه سو. هلته عروج ولاړ و او ورسره الیاس هم چې تر ټولو کوچنی ورور و. کله چې اسحاق د خضر سره بازار ته دننه سو عروج په نیغو سترګو خضر ته وکتل، ډېر یې ورته وکتل. بیا یې څه چې په لاس کې وه پرېښودله او ورمنډه یې کړله، په غېږ کې یې ونیوی او د ډېره شوقه یې وژړله او ویې ویل زما کوچنی ورور خضر ته څنګه وتوانېدلې چې دا دومره کلونه لرې اوسې؟ آیا ته نه پوهېږې چې موږ تا څومره خوښوو؟ الیاس هم رانږدې سو، ښکل یې کړ، غېږ کې یې ونیوی او ویې ویل څنګه یې وروره زموږ ډېر یادېدلې، شکر دی چې روغ او رمټ راغلې. خضر د خپل ورور عروج سره په تجارت کې کار وکړ تر څو چې یو څه پیسې راغونډې کړې او په هغه یې یوه کښتۍ رانیوله څو خپله یوه جلا سوداګري ولري او د ټاپو په تجارت کې یې یو لوی نوم پیدا کړ. عروج ورته وویل زما وروره ستا نوم ډېر ژر په تجارت کې خپور سو، زه ډېر خوشحال یم چې بېرته زموږ خواته راغلې او دلته میشت سوې، خو ولې له ما سره د خپل ژوند او هغه کلونو په اړه نه غږېږې چې ته زموږ څخه لرې وې؟ دا جمله عروج خپل ورور خضر ته وویل هغه مهال چې دواړه په یو بندر کې ناست وه، وروسته له دې چې خپل مالونه یې د خرڅ لپاره ټاپو ته راوړل. خضر ورته ویل زما تېر ژوند د ډېرې خوشحالۍ او درانه غم درلودونکی دی، یو داسې غم چې یوازې زه یې زغملی سم ځکه دا زما خپل دی. که مې درته کیسه وکړه کم به نه سي بلکې زیات به سي، نو پرېږده یې او نور یې مه راته یادوه. عروج ورته ویل څنګه چې ته غواړې وروره. عروج بیا وویل زما وروره تا څه نظر دی چې خپل تجارت پراخ کړو؟ خضر وویل څنګه؟ عروج وویل راځه د طرابلس شام سره تجارت وکړو او له هغه ځایه مالونه راوړو او دلته یې وپلورو او له دې ځایه مالونه وړو او هلته یې پلورو. ورونو طرابلس یا طرابلس شام یا هم تریپولي آف د لیوانټ د لبنان یو ښار دی
چې د سوریې سره نږدې دی او عربان یې د شام له سیمې څخه ګڼي، ځکه شام د تاریخي نوم له مخې 4 هیوادونه رانغاړي: سوریه، لبنان، اردن او فلسطین. نو کله چې وایي طرابلس شام، مطلب دا وي چې د شام طرابلس. نو خضر وویل نه، زه داسې یو کار نسم کولی، زه د اوږدې فاصلې لپاره په سمندر کې د تګ توان نه لرم. عروج وویل ته زما ورور خضر نه یې، دا څنګه وایې؟ خضر وویل وروره پرېږده چې زه همداسې پاته سم. عروج وویل زه پوهېږم چې دلته تجارت ته زما څخه شتمن کړی یې، ځکه ته په رښتیا زما څخه هوښیار یې. آیا ته دا ځکه کوې چې زما په روزي کې شریک نه سې؟ خضر وویل داسې مه وایې، روزي یوازې د الله د لورې څخه ده، خو زه واقعا د سمندر اوږده سفرونه نسم زغملی. عروج وویل ښه، نو څنګه چې ته غواړې، زه به د خپل ورور الیاس سره د طرابلس شرق په لور وخوځېږم کله چې دا مالونه وپلورم. خضر ورته وویل زه درته د بریا هیله کوم وروره، او د هغه لاس یې ونیوی. عروج خپله کښتۍ چمتو کړه او ډېر ترکي ټوکران یې پرې بار کړله، تر څو په طرابلس شرق کې یې وپلوري او بیا له هغه ځایه خوشبویه مواد او نور مشهور ختیځي توکي راوړي. هغه له ځان سره خپل کشر ورور الیاس هم بوتلی. هغه به 2 کښتۍ یو ځای سره چلولې. کښتۍ د ټاپو څخه جنوب ته روانه سوه، بیا ختیځ ته. خو کله چې دوی ختیځ ته روان سوه، د فرسان رودس غلو چې مخکې فرسان الهیکل بلل کېدله پرې برید وکړ. د دوی کښتۍ یې ویجاړه کړه، د عروج کښتۍ یې ونیوله او الیاس یې وواژه. بیا یې عروج د رودس ټاپو ته بندي بوتلی. عروج د زنځیرونو په واسطه رودس ټاپو ته بوتلل سو او هلته په یوه زندان کې بندي سو. یو سړی چې نوم یې سلیم و، هغه له جګړې څخه ژوندی وتلی و او ټاپو ته رسېدلی و. خضر د لرې څخه یو غږ واورېدی چې نارې یې وهلې او نوم یې اخلي: خضره، عروج بندي سو او الیاس ووژل سو. خضر باور نه کاوه، خو غږ هر ځل نږدې کېدی. هغه سړی چې نارې یې وهلې تر خضر پورې راورسېدی. د ډېرو منډو ستړی سوی و، خو وروسته یې ساه ونیوله او ورته یې وویل: خضره، ورور دې عروج کوپار ونیوی او الیاس یې ووژي. بیا بېهوښه سو او پر مځکه راولوېدی. خضر له غمه خپل حواس د لاسه ورکړه، نږدې و چې لیونی سي، او له ځان سره یې ویل کاش چې زه ورسره تللی وای، خو اوس څه وکړم؟ آیا ورور مې همداسې پرېږدم؟ دا نسم کولی. زه به هر څه وکړم، حتی که ټول مال مې ورکړم، خو دا به یې فدیې ته ورکومه. نو خضر پرېکړه وکړه او مسلمانان یې راټول کړه، داسې کسان چې هم جګړه کولی سي او هم د بحر له چارو سره بلد وي. او نیت یې وکړ چې رودس ټاپو ته ولاړ سي، که څه هم هر څه پېښېږي. د سفر له نیت سره هغه د سوداګر ګریګو سره مخ سو. هغه هماغه سړی و چې د رودس څخه یې راوستی و. خضر ورته سلام وکړ او ورته یې ویل: آیا ته ما پېژنې؟ ګریګو ورته ویل: زما خیال دی چې ستا سره څه اشنایي لرم، ته څوک یې؟ خضر وویل: زه هغه ایټالوی سړی یم چې تا د رودس څخه دې ځای ته راوستی وم. سړي وویل: هو، اوس مې وپېژندې، ته هغه غل یې چې له ما څخه وتښتېدې، ته ترک یې نه ایټالوی. تاسو ترکان ډېر پرې ورکوئ، څه غواړې له ما څخه؟ بیا غواړې چې زه دې بلې خواته بوځم؟ خضر ورته ویل: نه، زه غواړم هغه پور درکړم چې تا له ما سره مرسته کړې وه، دلته دې راوستلم. سړي وویل: زه موافق یم، پور راکه. خضر یې ورته څوڼه ورکړه چې 1000 دیناره پکښې کې وه. سړی ډېر خوشحال سو. خضر ورته ویل: آیا ته لا هم له ما څخه کرکه کوې؟ آیا ته لا هم له ما څخه خفه یې محترمه؟ سړي وویل: څنګه به زه خفه یم، ته زما محترم یار یې. خضر ورته ویل: بخښنه غواړم، خو زه هیله لرم چې زموږ ترمنځ ملګرتیا وي. سړي ورته ویل: دا خو زما لپاره ویاړ دی. خضر وویل: اوس چې موږ ملګري یو، نو زه له تا څخه یوه مرسته غواړم، د دې 1000 دینارو 10 برابره به درکړم. سړی چوپ سو، خو بیا یې وویل: هو، موافق یم، څه مرسته ده؟ خضر وویل: ته کله رودس ته ځې؟ سړي وویل: زه همدا اوس روان یم، دا مالونه مې رودس ته وړمه چې هلته یې وپلورمه. خضر وویل: زما مشر ورور هلته بندي دی، زه غواړم ته راسره مرسته وکړې چې هغه د بند څخه راوباسمه. سړي وویل: ته پوهېږې چې ته څه وایې؟ دا خو دا معنا لري چې زه هم د دوی سره بندي سم. خضر وویل: ته هم د دوی له ډلې څخه یې. سړي وویل: خو زه یو مسلمان ژغورمه. خضر وویل: هلته 10,000 کسان دي. سړی چوپ سو، ویل: اجازه راکړه فکر وکم. خضر وویل: ښه، زه به خپله ولاړ سم او فدیه به یې ورکړم.
سړي وویل زه موافق یم، خو دا معامله به 15,000 دیناره وي. خضر وویل ښه نو زه پخپله ځمه. سړي وویل دا یو خطرناکه دنده ده. خضر وویل ښه 12,000 دیناره. سړي وویل موافق یم. خضر د سوداګر ګریګو سره روان سو او د روجس ټاپو ته نږدې ودرېدی. خضر وویل ته ولاړ سه، زه به دلته انتظار کومه. سړي د هغه څخه نیمایي پیسې واخیستې او خضر وویل چې کله ماموریت سر ته ورسوې نو پاته نیمایي حساب به هم درکړم. سړی یوې وړې کښتۍ ته وختې او روجس ته وخوځېدی. د روجس غلو به بندیان مسلمانان د کارونو لپاره مجبوروله. سړي هلته د عروج ځای پیدا کړ، خو هغه د ډیرو ساتونکو تر څنګ و، نو ویرېدی چې کوم زیان به ورته ورسېږي. سړي لږ صبر وکړ تر څو ساتونکي ولاړ سي. بیا عروج ته ورنږدې سو او ورته وویل ستا ورور سلام در باندې وایي او ډیر خفه دی په هغه څه باندې چې در سره سوي دي. هغه همدلته نږدې ولاړ دی. عروج د دې خبر سره ډیر خوشحال سو. سړی بیرته کښتۍ ته وختې او هلته ولاړی چیرې چې خضر ورته انتظار کاوه. سړي ورته وویل د هغه له بند څخه ایستل ناممکن کار دی. دښتې په لټه کې دی د عمر مختار، بحر مو غواړي هم بربرو ساسالار، په لرو بر یې رپول غواړي ظلمو، سپینه جنډه مو خپرول غواړي ظلمو، دا اسلامي برم ساتل غواړي ظلمو، تیر عظمت بیا احیا کول غواړي ظلمو، دا قرباني او د ایثار په جذبه بیا پس پنځ سپېڅلي مسیر تلل غواړي ظلمو.